بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه یونټ نمبر 5 شروع کوو. یونټ نمبر 5 زموږ سره دی میټرز ایز پارټیکل. لکه میټر به مونږ سټډي کوو خو د پارټیکل په شکل کې چې دا میټر د کوم ذرونو جوړ شوی دی که نه، د هغې ذرو د پراپرټي یا د هغې ذرو په نسبت سره به یې مونږ سټډي کوو. اول مونږ دا زده کوو که نه چې دا میټر وایي څه ته. هر هغه څیز که نه چې هغه ځای نیسي او وزن لري هغې ته به مونږ څه وایو؟ میټر به وایو. میټر از anything that has mass and volume. هر هغه څیز چې د هغې وزني او ځای نیسي. لکه تاسو اوس دې بالپین ته وګورئ که نه، نو دا بالپین چې دی دا ځای نیسي. وګوره دا ځای ونیو او وزن یې مشته دی. دغه شانتې کو تاسو ټول ته وګورئ، کرسۍ ته وګورئ، ګاډي ته وګورئ، انسان ته وګورئ، اوبو ته وګورئ، ګیس ته وګورئ. دا ټول څیزونه چې دي که نه دا هم ځای نیسي او هم وزن لري. نو په دې وجه باندې ته موږ څه وایو؟ میټر. anything that has mass and volume is called matter. بیا موږ په دې کې یو دوه ټرمز وایو چې یو دی ماس او بل دی والیوم. اوس دا والیوم او دا ماس څه ته وایي؟ والیوم چې دی که نه یو څیز چې څومره ځای ونیسي دا د دې والیوم دی. The space occupied by an object is called volume. یو object چې څومره ځای نیسي هغې ته به مونږ دغې object volume وایو. تاسو دلته وګورئ که نه، دا زموږ سره یو باکس دی او دا زموږ سره بل باکس دی. دې باکس ډېر ځای نیولی دی او دې باکس لږ ځای نیولی دی. نو د دې والیوم سیوا دی او د دې والیوم کم دی. ټیک شو. ماس څه ته وایي؟ ماس چې دی که نه دا یو څیز چې د کم یو څیز نه جوړي، یعنی کرسۍ ده دا د لرګي نه جوړ ده، نو په دې کې د لرګي ماس وزن څومره دی، مقدار پکې څومره دی. دغه شانتې یو بله کرسۍ هغه پلاستیک نه جوړه ده، نو په دې کې د پلاستیک مقدار څومره دی. دغه شانتې یو دروازه ده، نو په دې دروازه کې دا د څه نه جوړه ده او د هر یو څیز پکې څومره څونه ماس دی. ټیک ده. د amount of substance that make up an object. د هغه څیز مقدار که نه چې د هغې نه یو object جوړ شوي هغې ته به مونږ څه وایو؟ ماس وایو. the quantity of matter in a body is called mass. او یا the amount of substance that make up an object. لکه اوس تاسو دې بالپین ته وګورئ، نو دا بالپین د دریو څیزونو نه جوړ شوی دی. یو پکې دا د وسپنه ده، یو پکې پلاستیک دی او بل پکې سۍ ده. نو په دې کې د سۍ مقدار څومره دی؟ هغه د سۍ ماس دی. نو دغه شان د quantity of metal in the pin، the quantity of plastic in the pin او the quantity of ink in the pin. دې ته به موږ څه وایو؟ ماس وایو. یو څیز چې د کم یو مادې نه جوړ شوي هغې ته به موږ څه وایو؟ ماس به ورته وایو. ټیک ده. بیا زموږ سره دی پارټیکل تیوري آف میټر. پارټیکل تیوري آف میټر چې دی که نه دا یوه تیوري ده چې هغه موږ ته د میټر ایکسپلین کوي. د څه په ذریعه باندې؟ د پارټیکل په ذریعه باندې. یعنې دلته به مونږ د میټر، تاسو د دې سبق دا نوم وګورئ که نه، میټر ایز پارټیکل. په دې کې به مونږ دا میټر سټډي کوو خو د څه په شکل کې؟ د پارټیکل په شکل کې. د ټول نه اوله خبره خو دا ده که نه چې دا څومره خو په دنیا کې مونږ ته هر څه ښکاري دا ټول چې دي که نه دا د میټر نه جوړ شوي دي، دا پارټیکلز دي. all matter is made up of small particles. څومره چې ماده د پرې دنیا کې کو هغه سالډ دي، کو هغه لیکوډ دي، کو هغه ګیس دي، نو هغه ټول د پارټیکل نه ورکوټ پارټیکل نه جوړ شوي دي. based on the arrangement of particles matter can exist in different state. اوس د دغې ذرو په ترتیب سره د مادې زموږ سره مختلف حالتونه دي، شکلونه دي. پای کې زموږ سره سالډ دی، لیکوډ دی او ګیس دی. ټیک شو. په دې کې به د پارټیکل دا ترتیب چې دا بدل وي. راځئ موږ په ترتیب سره یو سټډي کوو. په دې کې اولنی نمبر دی ارینجمنٹ آف پارټیکل ان سالډ. په سالډ کې د پارټیکلو ترتیب. تاسو وګورئ دلته ما یو دا شیپ جوړ کړی دی، دا زموږ سره یو سالډ دی. ټیک ده. په دې کې تاسو د پارټیکل ته وګورئ که یو بل پسې بیخي کلک کلک انختی دی، نږدې دی، سره پکې اډو سپیس شته دی نه. نو دا زموږ سره د سالډ د پارټیکل هغه ارینجمنٹ دی. د پارټیکلز ان د سالډ آر ټایټلی پیک ټوګیدر. په سالډ څیزونو کې دا پارټیکل یو بل پسې کلک انختی وي. اولنۍ خبره پکې دا شوه، دا موږ ته دغه تیوري وایي. دویمه خبره پکې دا ده دوی چونکې په یو بل پسې کلک کلک انختی دي که نه، نو دا خو به رسه د وجې نه انختی که نه، نو دا د فورس اف اټریکشن د وجې نه انختی دي. په دې کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی د یو بل د راکاږلو کوم قوت دی هغه سیوا دی. د فورس اف اټریکشن بټوین د پارټیکلز آر ویری سټرانګ.
یعنی د دې پارټیکل په منځ کې چې کم د راکاږلو قوت دی که نه هغه ډېر زیات مضبوط دی نو ځکه دا ټول په یو بل پسې زیات نږدې دي. ها دریم نمبر خبر پکې دا ده د پارټیکلز ان سالډ وایبریټ فرام اټس مین پوزیشن. چونکې په دې کې زی ډېر نشته دی. لکه اوس فرض که موږ دا پارټیکل واخلو نو دې ته دې خوا هم ځای نشته دی دې خوا هم ځای نشته دی نو دوی صرف د دې خپل مین پوزیشن نه مخکې وروسته کېږي یا برښکته کېږي چې معمولي غونته کې وایبریټ کېږي رپېږي. ها نو د په سالډ کې چې کوم پارټیکل دي نو هغوی وایبریشن کوي. ها صرف رپېږي ګرځېدی نه شي. څلورم نمبر خبر پکې دا ده دلته ما 3 لیکلی دی خو هلته پکې زموږ یو پوینټ مس شوی نو اوس دا زموږ سره 4 شو دا 5 او دا 6. The tightly packed particle of the solid give solid a definite shape. اوس چونګې د سالډ دا پارټیکل یو بل پسې کلک کلک نښتي دي که نه نو د دغې د وجې نه دې سالډ یو ډیفینټ شیپ ورکړی دی. یعنې دا بالپن دی دا زموږ سره سالډ دی نو چونکې په دې کې دا پارټیکل بیخي یو بل ته نږدې دي نو دا د بالپن له یو خاص شکل ورکړی دی. که زه په جیب کې هم کېدم دغه شانتې شکل وي که دا په ټول له پاسه هم پروت وي دغه شانتې شکل به شي. دا مونږ کم ځای ته هم وړو د دې دا شکل به نه چینج کېږي. ها پنځم نمبر دی اټ از هارډ ټو کمپریس سالډ. سالډ څیزونه چې دا موږ نشو کمپریس کولی چونکې په دې کې پری سپیس نشته دی دا موږ کمپریس کولی نشو. ټیک ده. شپږم نمبر خبر ده مور انرجي از ریکوایرډ ټو بریک د فورس اف اټریکشن ان د پارټیکل اف سالډ. کو پرس که مونږ د دې سالډ د پارټیکل په منځ کې دا زموږ سره د سالډ 2 پارټیکلز دي د دې دواړو په منځ کې مونږ فورس اف اټریکشن ختمول غواړو نو دا به ډېره زیاته انرژي غواړي. ډېر زیات انرژي به پکار وي چې مونږ د 2 سالډ پارټیکل په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی دا ختمو دا ماتو. ټیک ده. د دې اګزامپل یې بس اګزامپل یې اوسپنه ده. د اوسپنې نه جوړ شوي څیزونه شول لرګي شو دروازې شوې دیوالونه شول کتابونه شول دا ټول زموږ سره سالډ کې راځي. تاسو کو دې ترتیب ته وګورئ په غور سره که نه نو په دې کې چې کمی خبرې ما په ترتیب سره کړې وې دغه خبرې به زه په دې لیکوډ کې هم په ترتیب سره کوم او په ګیس کې به هم په ترتیب سره کوم. ها هلته مې اولنۍ خبره د پارټیکل باره کې کړې وه دلته هم اولنۍ خبره د پارټیکل باره کې ده. ها نو دویم نمبر زموږ سره دی ارینجمنټ آف پارټیکلز ان لیکوډ. په لیکوډ کې د پارټیکل ترتیب اولنۍ خبره دلته دا ده چې د پارټیکل ان لیکوډ آر کلوز ټوګیدر بټ ناٹ ویری ټایټ. مونږ هلته دا ویلو په سالډ کې چې د پارټیکل یو بل ته ډېر زیات نږدې. دلته مونږ دا وویل چې په لیکوډ کې پارټیکل یو بل ته نږدې خو ناټ ویری ټایټ یو بل پسې کلکې نښتې نه. وګورئ دا پارټیکل دی دا زموږ سره لیکوډ دی په دې کې دا پارټیکل یو بل ته نږدې دي خو ناټ کلوزلی پیک ټوګیدر بیخي به یو بل پسې کلکې نښتې نه دي. ها نو هلته کلوزلی پیک ټوګیدر و دلته ناټ کلوزلی پیک ټوګیدر دي. هلته دویمه خبره ما د فورس اف اټریکشن کړې وه چونکې د دا پارټیکل د یو بل نه لرې دي که نه نو ولې لرې دي لږه فاصله پکې موجود ده. دا ولې موجود ده ځکه موجود ده چې دې په منځ کې فورس اف اټریکشن کمزور دی. د فورس اف اټریکشن امانګ د پارټیکل ان لیکوډ آر ویک. د لیکوډ د 2 ایټمونو د 2 پارټیکل په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی که نه دا کمزوری دی. په دې وجه باندې د پارټیکل د یو بل نه لږ غونته کې په فاصله کې دي. ها بیا د پارټیکل آف لیکوډ آر کنټینیوسلی مووینګ اینڈ سلایډ آن ټو ون انادر. د لیکوډ دا پارټیکل چې دي که نه دا کنټینیوسلی په حرکت کې. تاسو چې دي د شیشې په ګیلاس کې لږ اوبه راواخلئ که نه او هغې ته د سایې یو ساس کې ور واچوئ نو دا به رواني حرکت پکې داسې ګرځي را ګرځي به. نو دغې نه موږ ته دا ثابتېږي چې د دې لیکوډ دا پارټیکل چې دا هر ټایم په موشن کې او دوی د یو بل د پاسه سلایډینګ کې خویږي. لکه بره چې کم یو پارټیکل دی که نه دا به د لاندین د پاسه وخویږي ښکته به راشي بیا به وخویږي بیا به ښکته راشي بیا به وخویږي بیا به ښکته راشي بیا به وخویږي بیا به ښکته راشي. یخ ته راورسېدو که نه اوس په بره چې کم راختلی به راخویږي دا به بیا بره رسېږي. صحیح ده. څلورم نمبر خبره پکې ده liquid does not have a definite shape and they acquired the shape of the container. چونکې د دې دا پارټیکل کنټینیوسلی موشن کې نو په دغه وجه باندې د دې دا شیپ چې دی که نه دا فکس نه دی بلکې دا چې مونږ کم لوښي ته ور واچو د هغې لوښي شکل چې دی دا خپل کي. کو فرض که ته یې پیالی ته ور واچي نو د پیالی په شانتې به شي. کو ته یې فرض که جګ ته ور واچي د جګ په شانتې به شي. کو ته یې فرض که ټپکې ته ور واچي نو ټپکې په شانتې به شي. چې ته لیکوډ کم لوښي ته هم ور واچي د هغې په شانتې شکل خپلوي. ها
پنځم نمبر خبر په دې کې دا ده چې اټ از آلسو نٹ ایزیر ټو کمپریس لیکوډ کمپریس کول چې دي کنه دا خو ډیر زیاته اسانه نه ده، لږ صرف معمولي غونډه کې کمپریس کیږي او نور مزید چې دا نه کمپریس کیږي ځکه چې معمولي غونډه کې سپیس پکې شته دی، نو سی معمولي غونډه کې د کمپریس کېدو گنجائش پکې شته سیوا نه کیږي. ها شپږم نمبر خبر ده less energy is required to break the force of attraction in the particle of liquid. د لیکوډ د پارټیکل په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی د هغې د ماتولو دپاره لږه غونډه کې انرژي پکار ده، بس چې لږه غونډه کې انرژي وله ورکړي که نه بس بیا د اوبه خوټ کېږي او د دې د پارټیکل منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی دا بیا ماتېږي. ها د دې اګزامپل زموږ سره واټر دی، پټرول دی، آیل دی، ملک دی، بلډ دی، هنی دی، دا ټول زموږ سره لیکوډ کې راځي. سیده بیا په دې کې زموږ سره اخرنی نمبر دی ارینجمنٹ آف پارټیکلز ان ګیس. په ګیسز کې د پارټیکل ترتیب، په ګیسز کې دا پارټیکل په کم ترتیب سره پراته دي، نو چې په کم ترتیب سره ما په دې نورو کې خبرې وکړې هغه شانتې دلته هم دي. ها د پارټیکلز ان ګیس آر فار اوے فرام ایچ ادر. د ګیس دا پارټیکل چې دي کنه دا د یو بل نه بیخي لرې لرې دي، تاسو ګورئ کنه بیخي لرې لرې دي. The force of attraction among the particle in gas are very weak. د دې دا پارټیکل د یو بل نه لرې لرې دي که نه، دا ولې لرې لرې دي؟ ځکه لرې لرې دي چې د دې پارټیکل په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی هغه بیخي د نش برابر دی. دریم نمبر دی د پارټیکلز of the gases are continuously moving and collide with each other. د ګیس دا پارټیکل چې دی که نه دا هم کانټینیوسلی په موشن کې، دا کله د یو بل سره جنګي کولیټ کی، کله د دیوال سره جنګیږي چې بس دې ته کم ځای میلاویږي، بس دا هغې طرف ته روان او بس کله د دیوال سره جنګیږي، کله د پارټیکل سره جنګیږي، کله یو خوځي کله بل خوځي. هم څلورم نمبر دی gases do not have any shape but they occupy the available space. دا خبره پکې اوس امپورټنټ ده. ها اوس د ګیس چې دی که نه دوی هم خاص شکل نه دی که نه، دې ته چې څونه ځای میلاویږي که نه بس دغه ټول ځای رانیسي. که ته یې په کچ بوتل کې راضي کړې نو په کچ بوتل کې هم راضي کېږي، او که ته د دغې بوتل نه سیمابونې غوندې کې کش وکړي د سپری نو هغه په ټوله کمره کې خور شي. مطلب دا ګیس چې دی که نه د د څونه سپیس هم اویلیبل وي، دا هغه ټول سپیس رانیسي. پنځم نمبر ګیسز کین بی ایزیلی کمپریس. ګیسونه چې دي که نه د دې د پارټیکل په منځ کې چونکې سپیس ډېر زیات دی نو دا موږ په اسانۍ سره کمپریس کولی شو. 6 نمبر دی very less energy is required to break the force of attraction between the particle of gas. د ګیس د پارټیکل په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی د هغې د ماتولو لپاره بیخي مړه نش غونډه کې انرژي پکار ده، بس لږ غونډه کې انرژي دې ورکړه چې بس بیا به مخ هغه مات شوي. زموږ سره اګزامپل دی هیلیم ګیس دی، اکسیجن ګیس دی، دا سی ان جي ده، ال ان جي ده، دا ټول چې دا زموږ سره ګیسونه دي. نو امید لرم چې تاسو په دې ننني لیکچر باندې پوه شوي یې. همیشه د پارځان سره نوټ بک او پنسل یا بال پین ساتئ، تاسو دا پوینټونه نوٹ کوئ. چې تاسو پوینټونه نوٹ کوئ که نه تاسو ته به زده کېږي. دا ډېر زیات ما په اسان طریقې سره ټول پوینټونه راغونډ کړي دي، نو تاسو به ترې زده کړه هم کوئ او خوند به ترې مه اخلئ. ها تر د بل ویډیو پورې ښاد او بد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.